منكو بابيسو باني ارسكو بابيسو باني كوزاخ بلا خور مورا متشلوم خا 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 مون په زور باندې نه کو شکر دې پیسې سره موجود دي خا ما بس څنګه قسم کې ما سره بس څنګه سکس کې په ما وخت پیوچې نه کو نه په بوکا کې و مي دا چې کله دا ګیر کم بیا په زړه ته و ما هاي ما ته چې کله دا لکه نو وي کنه وې زمینې ستا کو سو غیم کله په کو نه درو منډه زما دا کو ستا دې ګول نه مسره زما دا کو ستا شو دې دا پستی پستی چې زما خو لا راپدې نه ما لري خو نه راکې چې ما ته څوک دې خبرې کوي ها ها نور ته خی ما راستا و د مور کو سو غیم یو ټکی دې کړې ته خی او ته خی نور خبرې نه درځي پړوا ویما ویم چې تاسو ته کوم چې څنګه زه خانیم کنه پښتنو کې خو یوم د ستړي بچی نشته چې راشي زرمینی چې راشه دا ټایم نه پاره مې ته ګولې چولې او تم رخ کولی غړ دلا سره ټوپې غټه را او بس چې دې سې سکس را سره لګ کی کنه چې دا کټ نه دا کټ را پن ټول ماتي او دا کټ جړکار کی دا کټ کته سو خیر چې کله چې نه او دا لګ سکس کی کنه نو دا اکټ سم د چړو کچړا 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 کا سرم چکرار کی ډېر خوان کی ډېر مزه کی ها